کوم خلکو موټی والی وی یا غلط کارونه کړی یغی ته نقصان رسیدلی وی یا بغیر د دې نقصان هم یو انسان ګوري چې آیا زما منی د بچو قابل ده او کو نه ده نو د دې د فار د ویډیو ده سلامونه اونې کې هلی مقبول کړی ګرانو پښتنو او اوریدونکو او د علم تګو چې څوک زما په چینل یې نو دا سبسکرایب کړئ ځکه چې دې کې به تاسو ته ملاویږي جنسیات او معلومات چې کم خلک دا غواړي چې آیا مونږ خپله منی چک کو چې دا د بچو قابل ده او کو نه ده د هغې دپاره یو ډیر آسان حل دی ازمول شوی دی د یونانی حکماو د قدیم طریقې نه دا رایج ده او دا بالکل 100% صحیح کار کوي ډاکټران هم دا منی چې بالکل د لیبارټری ټیسټ بیا راشي هغه هم دې سره مطابقت لري اول خو د لیبارټری چې اوس کوم ټیسټونه کیږي او په خوردبین سره ستاسو منی کتلې کیږي هغه خو یو وضاحت دی او ایڈوانس طریقه ده هغه خو ډیر ښه دی خو که تاسو نشئ او شرمیږئ نو بیا ستاسو دپاره دا یو طریقه ده دا درته خیم دا ضرور ازماو کې او انشاءالله چې د دې په طریقې سره به تاسو ته بالکل فوره فوره خپل وضاحت وشي چې تاسو ځان څومره خراب کړی دی تاسو به د یو شیشې ګیلاس کې اوبه واخلئ او هغې کې به خپله منی چې کوم سیمپل دی هغه به پکې واچوئ خو تاسو به دا یاد ولرئ چې کله تاسو دا ورچوئ نو چې دا تازه وي داسې ګینټې دوه زړه کمه منی وي نو هغه بیا به خامخا چې دی نو د هغې ریزلټ خراب راځي نو تاسو به دا تازه بالکل هغې ته ورولئ نو دې کې که دا د سر د پاسه د اوبو ګرځي نو د دې مطلب به دا چې ستاسو منی چې کومه ده دا بیکاره ده او دې کې جراثیم نشته او د بچو قابله نه ده خو کله دا منی چې دا نو دا د ګیلاس په مینځ کې ګرځي یعنی نه ډوبیږي او نه بلکل ویخ تزی مینس کی گرزی نو دا مطلب دا دے چستا سو منی خراب دا خو بلکل دا بچو قابل هم نا دا لگ علاج ضرورت تے او ستا سو منی نا دیر خراب دا نا دیر سم دا خو کدا منی بلکل دا گلاس پا ویخ کیو لگی نو دا دے پہچان بدا سی چستا سو منی بلکل ٹک ٹاک دا او جم دے دا او ستا سو منی کار کوی او تا سو دا اولاد قابل یه کو منی ستا سو دا اوبو د سر د پاسه ګرځي نو یا په مینس کې ګرځي د دې دپاره تاسو بیا یو قابل حکیم ته نږدې ورشئ او د هغې نه خپل علاج ترلاسه کړئ کو بیا هم دا څوک نشي کولی یو لنډه غونته نسخه زه تاسو ته درکومه چې دا ډیر ښه کار کوي تاسو به داسې وکړئ چې لاړ به شئ د پنسار دوکان ته هغې ته به ووایئ چې مونږ له موسلي سفید اصلي راکا دی کې دوه قسمه یا یو اصلي یو دیسي هغه اصلي ته انډیا وي او د دیسي ته پاکستانی وي تاسو به ورته ووایئ چې مونږ له موسلي سفید انډیا والا راکا هغه به تاسو والی اصلي او پوډر به کې دی چې څومره موسلي لکه 50 ګرام تاسو موسلي واغسته 50 ګرام به ورسره مصري والی دواړه به میلو کې ماسوتن چې د کېږي یو چمچ په پیاو سره استعمالوي انشاءالله دې سره به جراثیم هم پیدا شي منی به هم ګاڼه شي او ستاسو مردانه طاقت به هم بحال شي دا را روان ویډیو د پاره مونږ ته راکړئ اجازت کو په چینل نوې سبسکرایب کې الله فامان